أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرون وقدر مني تلمنا الحمد لله ما شاء الله توسيقى تاشي نن دي روجي تنكي لا سما دا لا سما روجا دا لا فاضل بني اور توريخ دي كم ده توريخ هم مزن بفيل أبريل 2003 ودر أطلا رحمتونو تسيقى تاشي دي موبايل بستر بني سمرخ مصم دي الله ودر رحمتونو نزار پر ردي بورا تو دې نعمتونو نظارې الله کوم په رژیمو د دې کوم نعمتونو مشترکې الله د هغې نه موږ زارې الله موږ تو دې کوم نعمت شکر یاد وکړو الله ډېر زبردست موسم دی الله درغه دروزه بزرګه روژه بزرګه میاشت ده اور سپیشل بارانونه پکې کېږي لګتا دویم هفته ده د غونډه روژه لاس روژې خو ماشاءالله په دې برانونو کښې ووتلې او انشاءالله امید دغسې ده چې الله تعالی به نورې هم ښې تېرې خیره سه ښه پرنوې لګیا دي سپیشل سم دې مري موسم دی مري الله د خیر او د رحمت برانونه واورئ په موږ ټولو باندې د روژې د راتله په موږ باندې ښه په اسانۍ سره په سورا سره تېرې کړي څه کوتاهي رانه پکې ونه شي الله تعالی دې مې ټولو نیکو اعمال قبول منظور کړي او زموږ مردګان والدین څومره چې اوپوت شوي دي او پوت کېږي الله تعالی ټولو بخښنه وکړي الله تعالی دې موږ نو آخره خاتمه د ایمان کړي چې بې ایمانه د دینونه لوړ نه شو ځکه چې ډېر سخت وخت روان دی په هر انسان باندې صرف مسلمان نه په هر انسان باندې کوم ګناهګار دی مثلا الله نه دوګونې غوړو دي میاشت کښې بزرګه میاشته دي قبلیدنې میاشته اسه په یو اویا دي فارس په یو اویا دی او نفل په فارسو باندې دی نو موږ ته داسې اپورچونیټي ملو شوې ده موږ ته داسې اپورچونیټي ملو شوې ده چې الله تعالی بس پری اوپر دی پری اوپر لوټ مار خو موږ الحمدلله موږ داسې مسلمانان یو چې موږ لوټ مار صرف په دوکاندارانو کښې کوو دوکاندارۍ کښې کوو لنکې دا لوټ مار د عبادت میاشت ده عبادت کښې لوټ مار وکړه بې شمېره لوټ مار عبادتونه وکړه نفلونه وکړه تلاوتونه وکړه ذکر اذکار وکړه صدقه صدقې ورکړه دغې لوټ مار میاشت ده او موږ ته لوټ مار نه موږ الټا پیدا وغوښتل ده موږ خلک اخلو پښتانه بېګا یې سیک هم ویشته دی چې کوم سیک کوم یو غیر مذهبه انسان په روژې کښې به هغې هر کال یې اوپر وو چې کله به روژه سټارټ شول مسلمانانو دپاره دي هغه به اوپر وکړو چې سامان کوم په خپل ریټ ملوي شي مطلب ګټه په خاص کر روژې کښې به هغې ګټه نه کوله هغه غریب دا ته نه شو کویلی چې غیر مذهبه دی نو خو چې چا کړی ده تلا د هغې ته خپله سزا وویر کړي ځکه چې هېڅ چا ته حق نشته چې یاره یو کس ته وولې بې ګناه باندې خو هغې ګناه به څه به دغه ګناه به چې هغې به سامانو کښې ګټه نه کوله عزتمندو بس ډېر بوره یول راغلی دی الله تعالی موږ باندې بار بار رحمتونه ورئ خو موږ نافرمانه یو موږ ته د الله تعالی د رحمتونو قدر نشته نعمتونو قدر نشته دی بس باران کمېدو باندې دی او بس چېرته اوس خوا د آبادو سې او بېلي رو نه بوتلله ځکه چې پاکستان کښې بیا باران غواړې او بېلي غواړې او په دې الله مسپورمه چې ته اوس خوا د آبادو سې او د ورور په دعاګانو کښې هېر نه کړې ځکه چې نن سبا ماته د ملیه مسله جوړه شوې ده پلیز دعاګانو درته خصوصي وکړو چې الله تعالی په خپل فضل باندې رحم وکړي او د ملیه کوم تکلیفونه دي الله تعالی مې تر وسو دي الحمدلله السلام علیکم ورحمت الله.